د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت وایي د دغه وزارت تخنیکی برخې په هوایی چلند انسټیټیوټ کې د عملی زده کړو لپاره په دایمي توګه د سیمیلیټور دستګاه فعاله کړي چې د هوایی ترافیک زده کوونکو ته به په عملی ډول د زده کړو خدمات وړاندې کړي. د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت لخوا د سیمیلیټور دستګاه فعاله شوه. دا دستګاه چې وړاندې به د 10,000 امریکایي ډالرو په کلنی مصرف سره د خارجي شرکتونو سره قراردادي ډول فعاله ده. الحمدلله اوس د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت لخوا بدون د مصارفو د دایم لپاره یعنی د تل لپاره فعاله شوه. د دغه وزارت په وینا له دې وړاندې دغه دستګاه د بهرنیو شرکتونو له لوري په کلنی ډول د زرګونو ډالرو په لګښت په قراردادي توګه فعال کېده چې اوس د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت له لوري له لګښت پرته په دایمي توګه فعاله شوه. په دغه دستګاه د تیر نظام په وخت کې په کلنی ډول د 10,000 امریکایي ډالرو په مقابل کې فعاله ده. یعنی هر کال به د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت یو خارجي شرکت ته 10,000 امریکایي ډالر ورکول او دا دستګاه به فعاله ده. د کال په پای کې به بیرته دوباره نوی کېده او الحمدلله اوس موږ د تل لپاره بدون د کومو مصارفو زموږ د تخنیکي ټیم لخوا فعاله شو. د تل لپاره به انشاءالله زموږ محصلینو په خدمت کې. د ترانسپورت او هوایی چلند وزارت په وینا اوس مهال د هیواد هوایی ډګرونه په پرمختللي ټکنالوژۍ سنبال دي او هڅه کوي چې د دغې برخې زده کوونکو ته لازمي اسانتیاوې برابرې کړي.